ز او یار پویګو د بل چا پکې څه کار دی ز او یار پوهیګو د بل چا پکې څه کار دی ما چې تنګوي هر وخت ناصح اسې اوزګار دی زه د یار د سترګو په لیدو کې الله غواړمه زه د یار د سترګو په لیدو کې الله غواړمه وبرسم رب ته زما تګ په داسې لار دی ما پسې راځه شکونه مه کوه توکل وکړه ما پسې راځه شکونه مه کوه توکل وکړه ډېر زر به کامیاب شې دا د مینې کاروبار دی زار دې شم ظاهر مولا باطن نه خبر نه شولې زار دې شم ظاهر مولا باطن نه خبر نه شولې ستا په بې علمۍ زما ښایسته منصور پدار دی وکړه د کرم نظر روغ بشي قرار بشي یا رسول الله محمد زمان غمجن بیمار دے یا رسول اللہ محمد زمان غمجن بیمار دے دینا پس دا کے پی کے یو بل عظیم مداح رسول بلبل چمنستان نبوت مولانا ظفر گل خادم صاحب خدمت کے درخواست دے راشی او نات وړاندې کی سمرا ملمانا ناتخوانان حضرات چې دي او یا څومره خطیبان تقریرونه کوي د ټولو خدمت کې درخواست دی ملمانه او مشایخ انتهایی زیات دي ټول به انشاءالله ستاسو د وړاندې گفتگو کوي ټولو ته درخواست دی چې علما یې په خیر الکلام ما قل ودل باندې عمل وکړي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رب تگران دے ہر چانا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نور در نسکلم درد یار کافی دے پزړګي می د یار غم انبار کافی دے کرازی فرشتي را دي شلهدتا مونږ د پاره ستا د مخ دیدار کافي دی ستا د وصفا مرهمونه پرې لګوما سوي زړه مې هم دا قرار کافي دی د دنیا پر روزګارونو باندې سکړما مونږ د پاره ستا د عشق روزګار کافي دی د دنیا په مخارونه شته بې شمېره چې محبوب پکې دې دغه خار کافي دی د یو خدای ذکر مرشد را ته ښودلی د شیطان دپاره دغه وار کافي دی د یو خدای ذکر مرشد راته ښودلی د شیطان دپاره دغه وار کافي دی
ظفر گل خادم وی عشق لوی کیمیا دا ورپسی تک بس د عشق پلار کافی دے یا مدینہ منور داخ گزران پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے مدینہ منور داخ گزران پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے د منزن نفس خلق سلامی لرازی د سلیرش گنٹی ہر وقت حاضری لرازی د منزن نفس خلق سلامی لرازی دا سلیرش گنٹی ہر وقت حاضری لرازی دوی بولی نرازی چی خوب جانان پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے مدینہ منور داخ گزران پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے پا مسجد کی دا قرآن پاک تلاوت کیگی شپا او رز پا کی دا پاک رب عبادت کیگی پا مسجد کی دا قرآن پاک تلاوت کیگی شپا او رز پا کی دا پاک رب عبادت کیگی دا غزید نزول دا پا قرآن پکی دے دا صلات او دا سلام خل دوران پکی دے مدینہ منور داخ گزران پکی دے دا صلات او دا سلام خل دوران پکی دے ریاض الجنت پکی دے ہم محراب و منبر دا محبوب سر پقیق کی دے صدیق و عمر ریاض الجنت پکی دے ہم محراب و منبر د محبوب سرا پقیق کی دے صدیق و عمر لگ بقی طرف تو گور عثمان پکی دے د صلات و د سلام خل دوران پکی دے مدینہ منور داخ گزران پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے قبلتین مسجد دلری رناگانی کوي دا وحد دے چی د مینی اداگانی کوي قبلتین مسجد دلری رناگانی کوي دا وحد دے چی د مینی اداگانی کوي دا حمزہ پشان خل پہلوان پکی دے دا صلات و دا سلام خل دوران پکی دے مدینہ منور داخ گزران پکی دے دا صلات و دا سلام خل دوران پکی دے لگ دا بدر پا طرف باند چکر اوہا دا اصحاب پا ہمت باند نظر اوہا طولو ای سبحان اللہ
لگ د بدر پترف باندې چکر اوها د اصحاب په همت باندې نظر اوها کړو مرداری ابو جهل وی شیطان پکې دے د صلات او د سلام خل دوران پکې دے مدینہ منورہ دا گزران پکې دے د صلات او د سلام خل دوران پکې دے شتا چا پیر مدینہ کی برکات د محبوب داسی ډیر بتر نووري کمالات د محبوب شتا چا پیر مدینہ کی برکات د محبوب داسی ډیر بتر نووري کمالات د محبوب اشعار نکی زفر گل شیرین زبان پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے مدینہ منورہ دا گزران پکی دے د صلات او د سلام خل دوران پکی دے درود شریف